تر شپږ میاشتې ځان وروسته د تورخم لوی لار په بشپړ ډول باندې د مسافرو پر مخ باندې خلاصه شوه. له دې لوري افغان مسافر او لاغی لوري پاکستانی مسافر کولای شي چې تګ راتګ وکړي. هغه وخت کې چې په دواړو هیوادونو کې د کرونا وایروس پیښې ډېرې وې نو پاکستان دغه لار تړلې وه. تر هغې راوروسته بیا په وقفوي شکل باندې په اونۍ کې یو ځل لاغی غاړي افغان مسافر او له دې غاړي پاکستانی مسافرو ته د تګ راتګ اجازه ورکول کېدله. خو اوس چارواکي وایي چې دغه لار د څلور ورځو لپاره پرانیستل شوې ده. اوس مهال د معلوماتو له مخې څلور ورځې پورې به لاره د مسافرینو پر مخ پرانیستې وي. دا لومړني معلومات دي. دا چې وروسته په کوم ډول باندې لاره څومره مودې لپاره پرانیستل کېږي هغه وروستۍ دي. خو اوس مهال زموږ د کمیسارۍ سره همغږي شوې ده چې څلور راتلونکو ورځو لپاره به د مسافرینو پر مخ لاره پرانیستې وي، هغه مسافرین چې هغوی قانوني ویزې ولري. خلک د لارې خلاصون ته خوښ دي، خو غوښتنه کوي چې د ګڼې ګوڼې د زیاتوالي له کبله دي د کندهار د سپین بولدک په څیر په تورخم هم په تذکیرو د تګ راتګ اجازه ورکړل شي. خپلویانې دي، تګ راتګ دی، او دغه ځای نه چې سپین بولدک ته ځي نو تقریبا دوه ورځې لګېږي، او که دا د تورخم په لاره په دغه باندې خوشي شي په تذکیرو نو دا به ډېره غټ سهولت وي د موږ د ننګرهار خلکو ته او د کابل ولایت خلکو ته او د لغمان او د کونړ. دا دا مشکل ده چې مثلا دا و میاشتې وشوه چې ګیټ بند دی، نو دستي ویزې نشته رې، موږ دا خلک دلته بند پاتې دي، مثلا دې لپاره حل لار ودی. کوزی پښتونخوا او پاکستان ته د زده کړو لپاره تلونکي محصلین هم د ویزې د اخیستو برخه کې له ستونزو شکایت کوي او وایي ځینې په تذکیره د سپین بولدک پر لار د تلو هڅه کوي چې له ګڼو ستونزو سره مخ کیږي. تا اوس ځینې د سټوډنټان شته چې د هغوی اگزامونه روان دي، یعنی میډیکل سټوډنټان ټول چې وګوري د هغوی امتحان روان دی او تقریبا داسې وایه چې شروع شوی دی. ځینو محصلینو ځینې په سپین بولدک باندې ځي او د هغې لارې نه ځي چې د ډېرو سختو مشکلاتونه تیریږي. ځینې کسان یان غلو په لاره کې وهلي دي، چور شوي دي، ځینې کسان لا ورک دي، نو دا ټول مشکلات شته دی. همدا مشکلات همدغه دي چې باید د ویزې په سیکشن کې یو خاص سهولت رامنځته شي، یو خاصه فیسلټي ورکول شي دي سټوډنټانو ته. د تورخم لاره د مسافرو پر مخ داسې مهال خلاصه شوه چې د افغانستان د مصالحې عالي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله د یو پلاوي په مشرۍ اسلام آباد کې دی او هلته یې د سولې او افغان مهاجرینو د ستونزو په اړه له پاکستاني چارواکو سره خبرې اترې کړي دي. هلال الدین عزیز، یار ژوندون، راډیو تلویزیون، تورخم.